تاسو ته هاشي ډیټا لیب چینل کې خوش آمدید وایم. دا د زموږ ایکسل والا لیکچر نمبر 6 دی. ان شاء الله دی لیکچر کې به موږ کوشش کوو چې ټیکسټ والا څومره فنکشنز دی هم کور کو او ټیکسټ فنکشن څه کار دی، ټیکسټ فنکشن باندې موږ څه کوي شو، یو ټیکسټ دی کې موږ ډیټا څنګه ایکسټریکټ کوي شو یا موږ کوم فنکشن اپلای کوي شو. صحیح شو. دا موږ سره ټیبس دی ایکسل کې دا فور د بیسیک. صحیح شو. ها دیکھیں کوم سره فنکشنز دی ول دی بیسیک فنکشن ټیکسټ ولا. صحیح شو. فار ایگزامپل د ما سره ټیکسټ فنکشن، اوس ټیکسټ فنکشن دا ما سره یو ویلیو دی 35000 فار ایگزامپل فار لرنینګ بیس. ها دیکھیں موږ سره دی فارمیټ کړو، ته غواړې چې دی فارمیټ زلک بدل کم ټیکسټ زدی تا ورکم دا ویلیو به همیشه دی ته شي ریفرنس. صحیح شو. سی فار ریفرنس شو او دی کې فار ایگزامپل ز دی ته وایم چې ما تیرا د کومه ویلیو دی کنه د دی فارمیټ کې وخیا فار ایگزامپل 0.000 درې زیروز دا ما اوس ګورو چې دا سکوي. صحیح شو. دی دا ویلیو ګوري دا دی کوم فارمیټ او ټیکسټ ولا دی چینج کو. صحیح شو. دا ګوري 3 زیروز دی کله ته دی فارمیټ بدل کم دا یو 10 کنده 10 کې راشي. صحیح شو. فار ایگزامپل ټوډے یو فنکشن دی، ټوډے فنکشن بتاتا موجوده نن والا ډیټ وخی. ته غواړې چې دی کې زه صرف ورځ ماته وخی نو دی کې به ورکې ټیکسټ دلته به ورکې دا او دی کې فارمیټ کې صرف ته واچو ته به دا منت شو کی. صحیح شو. سمنت 2 کته ورته شو کې څه فار ایگزامپل دلته زه لیکم فار ام لیکم وری څه کول غواړي ته فبرवरी وخی. دلته که زه صرف شو کم دی کې بدلته وخیم دلته زه شو کم ډے دا به ته ډے وخی 2 ډی سره 2 ډیز خی شي او ډی 4 سره ته ورځ خی. نن مین فرایډي ورځ دی. نو دا څومره فنکشنز دي دا به تاسو خپل کې استعمالوو. لکه بذات خود یو فنکشن دومره ویلیو نه لري او کله ته یو ټاسک اساین شي نو ته بیا ملټیپل فنکشن خپل کې کمباین کې نه تا ټاسک په وشي. خپل فنکشن دی لینث تا ته شو کې ته دی سیل کې څومره ټیکسټ دی څومره لینث نه دا. فار ایگزامپل دی سیل کې دی 44 ټیکسټ او دی کې فار ایگزامپل یو ټریم فنکشن دی. ټریم فنکشن کوم بیجا یا غیر ضروری سپیسز وی هغه نه ختمي. فار ایگزامپل دی کې زوز دا ګورم. صحیح شو. دا غیر ضروری سپیسز دی ته دا ختمول غواړي سره دا ختم کم دی ته پر تاسو دا ټریم فنکشن دی. ټریم اکثر وی یا دا ټریمینګ کوي بوټو والا ټریم کوون مین ټریمینګ کټای نو دا سره کوم سپیسز دا فار ایگزامپل دا ختم شو. صحیح شو. دین علاوه کنورټ دی مثال کے طور پر دا ٹیکسٹ دی کدا ته اپر کې کنورټ کول غواړي نو اپر مین دا فل تاسو څومره ورډ دی دا په اپر کې شي. کدا ته لوور کې کنورټ کول غواړي دا به دلته ورکا لوور نه دا به شي لوور. صحیح شو. دا لوور کې شو ټوټل لوور کې شو. کته غواړي چې دا پراپر شي. پراپر مین د ټیکسټ د هر ورډ والا پہلا کوم ورډ دی یا کریکټر دی پکار دی غاسوي غټوي. صحیح شو. دا پراپر شو. سوري فارمولا فول اپلای شوی نه دی. دا فارمولا فول اپلای شو نه دا وګورئ تاسو سره کیپټلایز د فرست څومره لیټرز دی ټوټل والا فرست لیټر کیپټلایز شو. خا لیفت او رائټ میډ فنکشن دا پریکټس کې درته خو چې ته لیفت نه څومره ټیکسټ راخسته شي رائټ نه څومره ټیکسټ راخسته شي. لیفت رائټ والا الریډي مونږ ویډیو کړی دی لیکچر نمبر 5 ته غته سو کته شي. صحیح شو. میډ او ټیکسټ جوائن مین دوا ټیکسټ تاسو خپل کې جوائن کول غواړي نو غت فار ایگزامپل دا اس ما دلته ز فنکشن مور کو ټیکسټ جوائن. صحیح شو. زه دلته ورکم ډیلیمیټر. صحیح شو. ډیلیمیټر فار ایگزامپل ما اور کو دا اگنور بکې کته ام ټی سپیسز اگنور کول غواړي نه بیا به دا ټرو کې کا اگنور کول نه غواړي نه بیا به دا فالس کې نه. موږ دلته ټرو کو سه ام ټی سپیسز څخه تاسو اگنور کې او دلته اوس تاسو بس ټیکسټ باکس څومره ورکوي شي غور کې. فار ایگزامپل ما یو دا ورکو صحیح شو. فرایډے ورکو دا ورکو دی کې دا سوئی this problem is formula this is nothing. हाँ अच्छा दा कदे डेलीमीटर अच्छा दा डेलीमीटर बता सो बंदा वो टेक्स्ट के. सही शो दा गलता सो रागलो. फॉर एग्जांपल पहले टेक्स्ट दा शो गदा बाद दा जॉइन शो दा कसी दा सर डिटेल सी दा
ډیلیمیټر دا ډیلیمیټر شو د فرایډے مین د مختلف ټیکس مغه کولو د لپاره جوین کولو کنکټینیټ هم سیم کار کوي دا 2016 والا د بعد د کوم کونکټینیشن دی باندې تاسو الریډي پویو کنکټینیټ فنکشن دا کونکټینیټ اولډر ورژن دی کونکټینیټ مین आपस में मिलाना जस्ट लाइक जॉइन फंक्शन सही थे अच्छा होगा कि कॉन्केटिनेट की मु डिलीमीटर ना छो जॉइन फंक्शन टेक्स्ट जॉइन की मु डिलीमीटर आ छो सही थे खादी के दादे और बल मु सरा सब्स्टिट्यूट फंक्शन दे सब्स्टिट्यूट फंक्शन अंडर बेहतरीन फंक्शन दे फॉर एग्जांपल दा मु सब्स्टिट्यूट वली कलो b28 दा सेल रेफरेंस शो तो वाड़े से दा कुम दलता टेक्स्ट दे कना ज टेक्स्ट कन्वर्ट कम नंबर के मीन दलता दी टेक्स्ट पजज वली कम नंबर ओ इंस्टेंस मीन तो सुमरा बार लिखे फॉर एग्जांपल ज वन टाइम लिखम जस्ट सी व्हाट्स हैपन सही शो दलता ओगरे रिप्लेस स्पेसिफिक नंबर एंड स्ट्रिंग सही शो दागा नो मुसरा अजो का फॉर एग्जांपल दलता जोर कम इंस्टेंस 2 बार वर कम मिसाल 2 आई थिंक देके so 2 माती पे कन्वर्ट शी का 1 माती 1 दा गुरु से फंक्शन दा हो मुसरा बिल्कुल गड़बड़ शो बचा एनी हाउ सही शो नो बल मुसरा कुम दे रिप्लेस फंक्शन दे रिप्लेस हम जस्ट लाइक सब्स्टिट्यूट करके खुद के मुंबो पोजीशन वर्क को एग्जैक्ट फंक्शन दादे से दा दुए वैल्यूज पला के गोरी से देरा दा सेम दी कना कुम टेक्स्ट दा सेम दे कना दे फॉर एग्जांपल दलता जो को हम एग्जैक्ट दा कॉमा दा सही शो दा न दैट्स व्हाई फॉल्स मीन दा वैल्यूज पला के सेम नदी फॉर एग्जांपल जो दलता दा कॉपी कम उस बदा ट्रू शी ट्रू मीन पदी से एग्जैक्ट दा से मुसरा सेम दी के सेल के कुम कंटेंट ते दा मुसरा सदे सेम दे सही शो हाँ सही शो हाँ एडवांस द फंक्शन दी एडवांस फंक्शन के मुसा यो टेक्स्ट स्प्लिट ते मीन द टेक्स्ट स्प्लिट का वल वाड़े तब बजता संदलता शो का फॉर एग्जांपल टेक्स्ट स्प्लिट फॉर एग्जांपल दामा दलता को द कॉलम डिलीमीटर बजोवर कम स्पेसेस मींस कुम जे की स्पेस भी पकार दे अलता कॉलम डिल गशी कॉलम क्रिएट शी का कुम जे के मुंह सरा फॉर एग्जांपल दी तवेले शी ओपन स्मॉल ब्रैकेट सराशी गलता से सो कम पकार दे मासरा न्यू रो स्टार्ट शी और इग्नोर एम्प्टी दब ट्रू को और दब सकू मैच मोड केस सेंसिटिव मिसाल के तौर पर केस सेंसिटिव न दे मुता पकार दे केस इनसेंसिटिव पकार दे मुता सही शो पैडिंग फिलहाल 0 70 सही शो ओके अगोरी तासरा min certa space walta columns create شو او چرته څه موږ سره bracket راغلو starting bracket دا ګوري دا کله فارمولې کې تاسو ته ولیکم کنه دا فارمولې کې دا چرته موږ سره bracket راغلو نو البته بیا نیو رو create شو صحیح شو ها کریکټر دا تاسو ته ریټرن کوي ASCII کوډ او کوډ تاسو ته ریټرن کوي کریکټر صحیح شو کمپیوټر چې کوم دی کنه دا یو په 1 0 پويږي بیا 1 0 further convert شي ASCII کوډ ته ASCII کوډ convert شي کریکټر ته فور ایگزامپل ا د لپاره موږ سره کمپیوټر کې 65 ته ASCII کوډ کته غواړي دا ز کریکټر ته کنورټ کوم نو 65 پم اگینست په سره سی ا راځي 66 اگینست موږ سره راځي دا ز فارمولا لاندې ډریګ کوم دا 66 دا تاسو کنټرول شیفټ کې بیا دا ड्रैग کې نه بیا وتا سره دا انکریمنٹ کیږي A B C D हर कैरेक्टर वाला हर वर्ड वाला मस्ट यानी मूं सरा यो ASCII कोड वाजिब भी कतो वाड़े से जरा मिसाल के तौर पर मा सरा द Z वाला ASCII कोड सदे न तो बदलता वर्के कैपिटल स्मॉल हम दी की बदल भी लगा फॉर एग्जांपल उस द जगूर कना दी के ज कोड वर्क माता कोड वर राका कोड से वाला राका द Z वाला राका ओ दी कोड Z वाला से 90 द स्मॉल Z वाला कोड गुरन स्मॉल Z वाला दे 122 सही शो दा मुसरा कन्वर्जन कीगी लोअर दा इज नंबर दे कासो का गोरे से दा कुम रकेदा का नंबर इन ट्रू बदलता रिटर्न की का नंबर नहीं दा पता उसका फॉल्स रिटर्न की अच्छा उस मूव कीगु प्रैक्टिकल एग्जांपल था दा डेर अहम दे प्रैक्टिकल एग्जांपल डेर अहम दे लगना डेर ज्यादा अहम दे हां दिके उस कुम दे कना छे ज غواړم
دا کوم ایکسټرا سپیسز دي دا زه ختم کوم دی ختمولو لپاره به زه څه استعمالوم دی ختمولو لپاره به زه استعمالوم ټریم فنکشن دی کالم کې ګورئ تاسو را دی ایکسټرا سپیسز نو ایکسټرا سپیسز ختمولو لپاره موږ فنکشن استعمالوي شو ټریم کو دلته ما سلیکټ کو دلته ما اوکے کو دی ټریم فنکشن سپیسز موږ سره ختم کو صحیح شو خو دی کې یو بل پرابلم دا دی چې دی کې دا منځ ولا دا سپیس ولې نه ختمه یار any how دا سپیس ختم کو نو تاسو به تاسو کو کنټرول ایرو ډاون کنټرول شیفټ ایرو ډاون دا به کاپی کې دلته نه دا چې کاپی کې دلته به تاسو کې پیسټ وکړئ صحیح شو او دا کالم وسکه ډیلیټ کو دا کوم لاست دا سپیس نه ختم دا به چیک کوم څه نه دی والی ختم دا به مو نیکسٹ ویډیو کې ان شاء الله دی پرابلم سولوشن به وباسو ها اوس مو موف کیګو مخته دی کې ماته ټاسک دارې کنا چې زه فایند کوم پرتګال ولا کومه ډیټا دی دینه زه ایکستریکټ کوم صحیح دی لوره خدا کومه ډیټا تاسو په لیفت هغه باندې ایکستریکټ کوئ شي فار ایگزامپل زه لیفت فنکشن استعمال کوم لیفت دا او فایند کا دا ډیش دا ولې نه کوي اچھا within text پم ته به ورکه e2 start 1 دا بتا سو 1 کې نو دل کې 1 کې به ماینس 1 به کې صحیح شو کوم ځای کې تاسو ایکس اپوي نه 1 به کې تاسو را لیفت خو تاسو د سکوي شي د لیفت ساید ډیټا خو تاسو لیفت سره وبسته شي رائټ ساید ډیټا تاسو رائټ سره وبسته شي حکم چیلنجینګ ټاسک ته غالن میډ والا ډیټا مو څنګه وبسته شو ها میډ والا ډیټا مو دا شي وبسته شو equal to made function به ورکه ته made function د ورکو اوس ته شروعات کوم ځنه کې e text with text کوم text کې ته made معلومون غواړي ول بٹ reference ورکه یعنی made کوم ویلیو ته روباسه کوم text کې روباسه غمو e two reference cells کې روباسو اول به دلته ورکه starting number ته کوم ځنه start کول غواړي س التنه ته خپل ډیټا ایکسټریکشن شروع کې مو سٹارټ کول غواړو چې دا کوم ځکه مو سره ډیش سٹارټ ته کنه دی سیکنډ ورډ نه مو سٹارټ کول غواړو نو دلته به استعمال کوم سرچ فنکشن سرچ کې ما ولي کلو فایند کا څه شي ټیکسټ ډیش کاما e2 د ورکو صحیح شو او e2 سره د بیا سور کو دلته دا 1 کې دلته دا +1 کې +1 ولې چې دلته د دی ولا لوکیشن خو براشي صحیح شو خو دی د بعد کوم سٹارټ خلو غپینا خلو نو دی وجه دلته ما +1 کې صحیح شو اوس کوم سره یو ټاسک خو شو کمپلیټ اوس بل کوم چیلنجینګ ټاسک ته غاړي how many numbers سمره نمبرز یا سمره کریکټرز مخکې لاړ شم څه پرتګال ایکسټریکټ کم نو پرتګال ولا مثال کے طور پر دلتا کول غواړم نو پرتګال دلته ز کاونټ کم نو فار ایگزامپل پرتګال کې 8 کریکټر دي ما 8 دلته ورکو خو 8 کریکټر خو دي هو پرتګال کې خو 8 دي او نو ناروے کې بیا کم دي دسه بیا دي کې یونایټډ کینګډم کې بیا زیات دي نو تاسو را ډیټا صحیح نه راځي نو دې لپاره پته سکه دلته دا 8 کریکټر نه دا وته ډاینامیک دلته به موږ استعمالو nested search function nested search function سره به موږ سوشي دا کوم دی دا به دینا ماینس کو دی کریکټر نه دی پورا کریکټرز نه دینا دا سوري دلته فنگر ما پوینټ آوټ کولو دی پرتګال نه دینا بدا ماینس کو اتوماتیکلی دا به موږ سره ټوټل راشي خاله مو څنګه ماینس کو لکه فارمولا ایڈوانس ته کمپلیکس ته خو ذکر کوشش وکړو خاله تمام کو سرچ مو ورکه سرچ کې ما ورکو e2 صحیح شو e2 سوري ته سرچ کول غواړي څه دا مو ورکه e2 مو ورکو صحیح شو e2 صحیح شو او اوس بدلته یو nested search بل استعمال کوم دا به ماته فرست اگر کی سیکنڈ سرچ ته لپاره به استعمال کوم سرچ بیا کاما dash e2
E2 کې ما ور کو L E2 صحیح شو E2 شو او سرچ کا صحیح شو دا او کاما 1 پلس 1 صحیح شو اوس بزل سور کم دیتا مائنس سرچ کا سیکنڈ ڈیش within text E2 self reference دے خدا self reference دے اور کاما دا بو کلوز کے -1 بکے بیبی بند کے اوکے بکے میں بھی دیکھیں مون سرا سے شان گڑبڑ شي خودی کے زیادہ ګورم صدا مسئلہ کوي دا کله کله مون بریکټ کم یا زیات کولاوي کنه هغه کې مسئلہ کوي خدا لګا انالایز کوو سدي کې مسئلہ څه کوي کی درت لشي خدا خو صحیح شو دی جنا دام صحیح شو سرچ شو E2 دا دلته بریکټ کلا اوپن شو بیا دلته دا شو دا بریکټ مون نه دی بند کړی دا بریکټ په بند کې دم صحیح شو لیټس سی کار کوي کنه او صحیح شو دا مون سره پرتګال راغلو دا مان سره ناروې راغلو دا ما سره کروشیا راغلو دا ما سره جرمني راغلو نو دا فرمولا مون سره ټیک شو فرمولې باندې تاسو زه پوهوم بیا لکه فرمولا کریټیکل دی دا تاسو E2 ورکو E2 مین تم کوم ځای کې ټیکسټ سرچ کوون غواړي صحیح شو د دویم څه کوم دی کنه دویم دې ځای نه سٹارټ دی دا په دې ځای ختم دی ټیکسټ او کوم ځای نه سٹارټ کول غواړي تاسو ما ټیکسټ سٹارټ کولو پوزیشن ما سو ورکو دا غم ورکو ډیش مین فرست ډیش نه سٹارټ شه خو +1 کریکټر مین پی نه سٹارټ شه پرتګال نه پی او بیا تاسو کا سیکنڈ فرسٹ نیسٹڈ سرچ میں استعمال کو دی ڈیش نا دا بمون سرا فرسٹ ڈیش فائنڈ آؤٹ کی دا بمون سرا سیکنڈ ڈیش فائنڈ آؤٹ کی دا سیکنڈ ڈیش نا اگینسٹ کمی آن ورڈ ویلیوز دی دا با فائنڈ کی نو فرسٹ ڈیش مائنس سیکنڈ ڈیش لیفٹ سائڈ تا سمرا ویلی دی دا با مائنس کی آٹومیٹیکلی بتا سرا نمبر آف کریکٹر دی کی راشی صحیح شو پرتگال ناروے یونائٹڈ کنگڈم ټوټل ډیټا موږ سره څه راغله صحیح راغله نو دا موږ سره دا فنکشنز لکه تاسو ما څنګه ویلیو کنه اوس دې کې موږ سره مختلف فنکشن استعمال شو میډ استعمال شو سرچ استعمال شو صحیح شو فایند هم استعمال دی شي جیسے دلته موږ لیفت استعمال کو صحیح شو لیفت سم فایند استعمال کو نو ټیکسټ کوم فنکشنز دي کې دا خو به دې دا به تاسو خپل کې کمباین استعمالو صحیح شو دی کې اوس دا د کنه فایند او ریپلیس فنکشن دی فار ایگزامپل دی کې تاسو سره سپیس راغلو ته دا سپیس ختمول غواړي دا ته سلیکټ کا کنټرول F د بعد به تاسو کې فایند دلته بور کې سپیس او دلته بور کې اسم نه بس ریپلیس اتوماتیکلی به غاټه سره شي ریپلیس شي ټریم سمونڅو کو ایکسترا سپیسز ختم کو کته بیا غواړي سره مس کې کوم سپیسز دی غا ختم کی نه غته پر بیا فایند او ریپلیس فنکشن استعمالوي شي نو کائنڈلی دا ما چینل سبسکرائب کې نن لیکچر دا په دې ځای باندې ختم شي او کمپلیټ ویډیو وګورئ او بل دا دې کچا ته څه ایشو وي نو تاسو کمنټ سیکشن کې شیر کوئ شي او دا کوم فایل دی ډیټا سیټ ولا فایل دا تاسو را په لینک باندې ډسکرپشن لینک کې ان شاء الله اویلیبل وي الته نه تاسو دا ډاونلوډ کوئ شي فار د پریکټس پرپزز صحیح شو ان شاء الله بیا به ملاقات کیږي لیکچر نمبر 7 کې الله پامان